نه پوهیږم چې دا خلکو ته رښتینې مینه څنګه پیدا کیږي. زه خو د سحر رئیس د ربلټې په سر پسې ګرځم، هغه نشم پیدا کولی. د عشق او کرونا مرض تقریبا یو شان دی، تر څو چې انسان پیاخته نشي. نو انار او سر انګور پکې وینه پیدا کوي، او د غریبانو چې وینه کمه شي نو پالک او ټیپر پکې وینه پیدا کوي. د واده نه مخکې جنکۍ دومره خریداري کوي ته به وایې چې مریخ روان دي. ملګرو، د ګرل فرینډ سره مې ملاوېږم، یو ښه غوندې ګفټ راوښیي چې وایخلم چې بس د 15 یا 20 روپو وي. ارزانه ګفټ زما نه خوښیږي. یو بوډۍ ډاکټر ته لاړه چې ډاکټر معاینه کړه. نو ډاکټر ته وویل ابۍ لږ واک کوه. نو ابۍ ورته وویلې بچې واک چیرته دی؟ واک خو رانه ټول انګور اخیستی دی. ګرانو دوستانو، ژوند ډېر ښکلی دی، نو مهرباني وکړئ د خپلې ترلو سره په واده کولو یې مه خرابوئ. هغه جنکۍ چې ډیر میکپ کوي، د هغو مخ او د الدین چراغ سی و مخې، نو لاندې ته نه پیری راوځي. ډیر پسې خفه یم. زما ولنۍ مینه فقط د 50 دقو وه. هغه مې لباس ته راوختله، ما ورته وکتل، هغې م راته وکتل او په بل سټاپ کې کوزه شوه. هغه سندرغړی چې دا سندره ویلې ده، کابل په دې دنیا جنت یادیږي. داسې مې اورېدلي چې په خپله ترکیې ته قاچاقي تللی ده.